السلام علیکم ملګرو، زم فضل نبی ملګرو. نن مونږ په دریا کابل په غاړه باندې ولاړ یو د پښتون غړې په سیمه کې یو. دی وخت کې ملګرو نن تاسو ګورئ په ټول ملک چې کم دی، خاغ بلوچستان دی که سند دی که کے پی کے دی، هر ځای کې د سیلاب چې کم دی یو غلغلا ده، یو متاثرین جاړي، د سیلاب تباہی ده، تباہی ذکر کیږي هر ځای کې تباہی ده. خاص تر بلوچستان مونږ وګورو، سند مونږ وګورو، یو تباہی شروع ده ملګرو. دب منگا پر کم سپارٹ مانے والاڑی پر 2010 کی چکم دے پر دی زی کی چکم دے یو ڈیر غٹ سیلاب را ترشیو چاگے نلوی تباہی شروع شی ہوا. پر ہاگا وقت کی چکم دے زمونگا دا ایریگیشن منسٹر چکم دے پر رویس خان منسٹر آ وقت کی او آگا با چکم دے دا کل چی با دا سٹیشن پر بڑاک بنگلہ کی بعد ایریگیشن پر دفتر کی بناسو او آل تر واغا مانیٹرنگ کولو دا لیٹو ارس مانیٹرنگ بے کولو نو آگا با دا خل کو سرا متاثرین با چکم داغل آگا با دا یو وعدہ کولا چی زبا چکم دے دا نوخار چکم دے دا بزر دا سیلاب لا محفوظ کوما. او وخت دا دا یو اسی یو خبره وا مونږ ویل چې دا به څنګه راځي دا سیلاب به کم دی، دا ټول خلک دا څنګه به محفوظ کیږي، دا دومره لوی یو دغه به دریا کابل نه پښتې نه به جوړیږي ملګرو. هغه چې بیا کله پی سی ون تیار کو بیا لاړو هغه او وخت کې دا هغه ځی وزیر اعلی چې کم دا خیدر خان خوتی سره اکی ناسو بیا هغه چې کم دلته ریسپانس پیلو نو شلو بیا لاړو او وخت کې آصف علی زرداری چې کم دی د صدر پاکستان او هغه سره چې خبره شو خو هغه مو د ریسپانس ور نه کې شو. خود دا زیرک سیاست دان چې کم دی د هغه زړه کې هغه وعده ساتلی وا چې کله دخته ولا موقع ورکا چې وزیر دغه شو وزیر اعلی شو نو د په اړومبي کال باندې د هغه پی سی ون راوښتو او نه پی سی ون به جوړ کو او بیا چې کم دی هغه لغلا هغه باندې عملی کار شروع کو ملګرو. نن دا پښتنې تاسو ګورئ دا پښتنې ده دا نن به د سیاست نه هټ کر یو خبر بکو جی چې نن مو نو خار چې کم دی ډیر محفوظ دی د سیلاب نه. جی تاسو تاسو ګورئ دریا کابل کې دی وخت چې کم دی او به کافی او بهږي، مطلب نه چې دی وخت د فارکاسټینګ د ډیویژن مطابق چې کم دی 80,000 نه زیات کی سک چې کم دی هغه سیلاب پدې کې نه جی دغه باندې ورېږي او بهږي ملګرو. چې کله به دلته په 2010 نه بعد 2011-12 کې به دا سیلاب راغو، 13 پورې داسې 14 پورې به دا راتلو، نو چې کله به د دریا کابل کې به لکه 90,000 کیوسک نه زیاتې اوبه راغې، 90,000 نه زیاتې اوبه به راغې، نو زمونږ د پښتون غړی دغه نه والې تر د پښتون غړی به والې دغه بانډه شیخ اسماعیل نه والې داسې ځا دغه پورې خاص تر نوخار نوشیره کلا چې کوم د میناخیل د ټول علاقه به چې کوم دی هغه به د اوبو کې ډوبه پرته واجي، یعنی 90,000 په کیسو کې به هغه مکمل ډوبه پرته وه او ډېر لوی تباہی سره به یو مخ و. هر طرف ته به مطلب کورونه او تباہی به وه، سکولونه به سکولونه به د اوبو نه ډکو. چې کله بیا ملګرو د داسې سدان دغه چې کوم دی پرویز خان چې کوم دی په دې ته عملي شکل ورکو دا پوښتنې، یعنی دا پوښتنې چې تاسو ګورئ نن دا خوشقسمتي ده د نوخار د خاص کر مونږ وایي نن به د سیاست نه هټ کر یو خبر وکړو، سیاسي اختلاف مونږ یو شی یو طرف ته به کیدو. نو هغه نن چې کوم دی په دې له عملي شکل ورکړی شوی دی، عملي شکل ملل چې دوه کاله مخکې دا تیار شو. نن تاسو دا پوښتنې ګورئ جی او دا هغه پوښتنې دي، دا یو داسې دغه پوښتنې نه دي چې دا به راځي سیلاب غورځي ملګرو. دا د هاغې د اوبونه چې کوم دی هاغې اوبونه راځي 5 فټ اخوا دي او داسې بیا راځه دا 7 فټ چې کوم دی 7-14 فټ دا چې کوم دی دا بره راختلي دي. د بین الاقوامي د معیار مطابق چې بین الاقوامي معیار چې کوم دی هغه چې کوم دی دا دغه کړی دی هغه د سیلاب رکول لپاره چې کوم دغه جوړ کړی دا هغې بالکل د هغې مطابق دا کار شروع شوی دی. دا وخت مې جمشید ځکه به مونږ حکم هم کوو ځکه چې هغه پکې ډېر کردار ادا کړی دی او هغه پکې ډېر زیات مدد محنت کړی. پرویز خان چې کوم هغه ته عملي شکل ورکو نن د پرویز خان په وجه باندې دا نوخار چې کوم دی بچتي، دا به حقیقت مونږ وایو نه به حقیقت وایي دا هغه په وجه بچتي ملګرو. دې پوښتنې علاوه په دې باندې خرچه راغلی د هغه باندې سرکاري د شمار مطابق دا 13 ارب روپۍ لوی لاګت 13 ارب روپۍ چې کوم دی په دې باندې لاګت راغلی. دا چې کوم دی هغه طرف ته او دې طرف ته دواړه مخې ته چې کوم دی دا پوښتنې دي. دا پوښتنې تاسو ګورئ جی دا زموږ کیمرامین خیاط ته خیدا ټول پوښتنې جی دا یو طرف ته 40 کیلومیټر لوی 40 کیلومیټر ډېر لوی علاقه ده جی، بل طرف ته 20 کیلومیټر چې کوم ده آپ پوښتنې جوړې شوې دي ملګرو. دې نه علاوه دا چې کوم ده
پدی باندې د روډ یو خوم دغه جوړیږي پی سی 1 تیار شوی دی پر روډ باندې پدی باندې بزر تزر کار شروع شي ان دا د امدرف د پاره خوم استعمالیږي امدرف مطلب د کلی د دې کله د روډ جوړ شي نه د امدرف کلی چې کم دی د خپل کې او ګندل شي د خپل کې جوړ شي لکه د امدرف د پاره خوم استعمالیږي پدی باندې او کار شروع دی پدی باندې سړک به جوړیږي پدی باندې د خسته دوه طرف سړک دی نه علاوه ملګرو بل خبره کومه چې کله به سیلاب راغو نو زمونږه زریز مکه چې کم د نیر دغه سره بخوا کې و د کابل سره بخوا کې و نو هغه به ټول هغه کې به د کټو شروع شو د زمکی د کټو دغه به غړټول لکه اوبه به راتلې او هغه زمکه به ساتر ساته اوړه لکه زمونږ به اوخې کتل پوشتن گڑی نیم نیم دغه چکم دے دا در دغه چکم دے دا آل تا بیدو او نو ټول زری زمکه به زمونږه تبا برباد شو بیا چکم دے آگے سر نور زمونگا چکم ڈکی ہو آگا ٹول ہم تباہ شول نن شکر الحمد للہ نن زمونگا پدی دگہ بانی پوچھتے نو پوجا بانی نن زمونگا دا ٹول علاقہ چکم نتا سو گورے آ کرے لو فصلے دا گنو فصلے لا جوار فصلے دا ٹول علاقہ چکم نہ سر سب او شاداب دا ادی وجہ سدا چ دا دریا بورد نکی گی لکہ زم کی آ کٹو چکم دے آ ختم شوی دے مکمل ختم شوی دے ددی پوجا باندے بیا بل خبر زدا کوما چ تا سو دا مخامخ گورے دا خوم دا کارنامه لکه مدلې دا پول چې موږ ګورو دا پول نوخار او د چار صدې په منځ کې دا چې کم دی دا یو دغه دی هغه پول دی منځ کې دا اخوا چار صدا دی خو نوخار دی دا پول دی دې نه علاوه دې تاسو ګورئ دلته خو نخکاري خو دا موږ هلته پکنک پوانټ خوم دی پکنک پوانټ خوم جوړیږي جوړ شوی دی او خلک راځي هلته پکنک مناوي او مطلب چې د دې په وجه باندې چې هلته اوبه نشته مطلب چې اوبه خشک ده او هغه ځایونه چې کم دی نن د پکنک پوانټ باندې او زری ځمکه چې کم دی هغه په دې پوښتنې په وجه باندې نن بچتا ملګرو دا لګونې خبره و لکه نن به مونږه دغه دغه د کریډټ چې کم دی نن نو خار چې بچتې نن ټول دنیا چې کم دا هغه نن ټول وطن چې کم دی اده سیلاب په ضد کې دی خو زمونږه نو خار چې کم دریا کابل چې مطلب د په سینه کې بیږي نن هغه کابل چې کم دی نن دریا کابل چې کم دی هغه بالکل محفوظ دی دوه طرف ته اوبه چې کم دی لکه تیر ورځې کې چې مونږه کم کتل 1,20,000 کیوسک اوبه چې کم دی په دې باندې بې دي 1,20,000 کیوسک خو مزه شته چې زمونږه یو کور کې هغه اوبه داخل شوی دی 1,20,000 ریلا ډیر غټ ریلا الی مخکې په 90,000 کیو سکی بچ کم زمونږه نوخار محفوظ نو زمونږه نوشرا کلا د پښتور غړی ټول علاقه بچ ګرم غیر محفوظ به او نن چې کم دی په 1,20,000 کیو سکی چې کم دی زمونږه نوخار محفوظ دی خدا سي مطلب چې دا اس دغه کې دا سي مطلب مونږه کو 2,00,000 کیو سکی هم دا وبراشي کنه نو زمونږه نوخار بچ کم دی هغه به هم محفوظ وي نو د دې لکه دې د کریډټ چې موږ کم نن ورکو هغه زموږه ستر مشر چې کم دی پرویز خان ته ورکو هغه ته موږ په دوه سلامي سلام کوو چې خته دې دغه شان د نوخار خدمت لپاره دغه شان د جندې ساته ډیره مهرباني جی والسلام.